بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دادای زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم لمرګ وروسته دویمه نړۍ. درنو اوریدونکو، که موږ او تاسې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحیحو احادیثو کې فکر وکړو نو دا معلومات لاسته راځي چې د حوض پلنوالی د یوې میاشتې د مزل په اندازه دی او اوږدوالی هم دومره دی. نو د دې څخه معلومیږي چې دواړه لورې یو شان دي، یعنی پلنوالی هم د یوې میاشتې د مزل په اندازه دی او اوږدوالی هم د یوې میاشتې د مزل په اندازه دی. د بخاری او د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما حوز د یوې میاشتې د مزل په اندازه پراخ دی او غاړې سره یو شان دي. د مسیرۃ الشهر معنا دا ده چې د یوې غاړې نه تر بلې غاړې پورې مسافه د یوې میاشتې د مزل په اندازه ده. نو د قیامت په ورځ به مؤمنان حوز ته ورځي او له هغې څخه به څکل کوي او ګیلاسونه به دومره ډیر وي چې دوی به پرې ټیل نه کوي، یعنی هر چا ته ګیلاس رسیږي. دا نه چې ټیل ماټیل شروع شي او هر یو د ګیلاس اخیستلو هڅه وکړي. د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای په دې حوض کې به د سرو او سپینو زرو ګیلاسونه وي چې د آسمان د ستورو د شمیر په کچه به وي او یا به له دې نه هم زیات وي. او د دې حوض اوبه له جنت څخه سرچینه اخلي چې د کوثر نهر هم ورته رابهیږي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم حدیث دی دې حوض ته د جنت دوه ناوې رابهیږي. د دې حوض سرچینه د جنت نه ده. یا الله ته زمنګ نصیب کې ټول امین وای. د دې حوض اوبه له نورو اوبو نه ډېرې خوږې او مزیداری دي. او دا څه ناشنا خبره نه ده، ځکه چې دا له جنت څخه رابهیږي. د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حوض د اوبو په اړه فرمایلی چې دا اوبه له شیدو څخه ډېرې سپینې او له شهدو څخه ډېرې خوږې او دې ته د جنت دوه ناوې رابهیږي، چې یوه د سرو زرو ده او بله د سپینو زرو ده. همدارنګه د مسلم بل حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بوی له مشکو ډېر خوش بویه او جکونه د آسمان د ستورو په څیر دي. نو که غواړئ چې الله رب العزت د دې اوبو نه تاسو مستفید کړي، راځئ په دنیا کې د الله رب العزت د حکمونو پابند شئ، د الله رب العزت د اوامرو پابند شئ، او د کومو سیزونو نه چې الله او د هغه رسول منع کړي د هغو نه ځان وساتئ. په ځانګړې توګه د روژې په دې مبارکه میاشت کې، ځکه دا هغه میاشت ده
چې په دې کې الله رب العزت خپل مسلمانان بندگان روژتیان په خپل رحمت او مغفرت کې رانغاړي او هغوی د جهنم د اور نه خلاصوي جنت ته داخلوي. نو د روژې آداب وپیژنئ، په سمه توګه باندې روژه ونیسئ، الله ته په دې مبارکه میاشت کې د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړئ. امید ده چې الله رب العزت موږ ته بخښنه وکړي او الله رب العزت مو د حوض کوثر په اوبو باندې خړوب کړي. او دا داسې اوبه دي چې یو ځل څکل یې د تل لپاره تنده ختموي. څوک چې له دې اوبو څخه یو ځل څکل وکړي نو سکونکی به دومره خوند او مزه محسوسه کړي چې تنده به ختمه شي او بیا به هیڅکله تږی نه شي. د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای په دې حوض کې د آسمان د ستورو د شمیر په کچه ګیلاسونه دي، او څوک چې ورته ورغی او اوبه یې ترې وڅکلې نو بیا به هیڅکله تږی نه شي، ځکه دا اوبه دومره خوندورې او دومره مزناکې دي چې یو ځل چا ترې وڅکلې نو هغه به دومره خوند او مزه محسوسه کړي چې تنده به ختمه شي او بیا به هیڅکله تږی نه شي. دې حوض ته به په لومړي سر کې څوک ورځي، څوک به ترې اوبه څکي؟ زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حوض الله تعالی د هغه لپاره عزت ګرځولی دی، او دا ځکه چې زموږ رب د کرم او د جود څښتن دی، او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اکرام او د احسان وړ دی. هر کله چې د مؤمن ایمان او تصدیق زیات وي او د خیر لپاره ډیر لګښت کړی وي نو له حوض څخه به تر ټولو لومړی څکل کوي، او تر ټولو خلکو لومړی څکل به هغه فقیران مهاجرین کوي چې خپل روحونه د الله رب العزت لپاره خرج کړي دي، وینې توی کړي دي او خپل مالونه د الله تعالی په لار کې لګولي دي. الله تعالی په خپل کلام کې په سوره حشر کې اتم آیت کې د دوی داسې ستاینه کړې ده: للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. لپاره د هغه غریبو مهاجرینو چې له خپلو کورونو او مالونو راویستل شوي دي، د الله تعالی له لورې فضل او د هغه رضا لټوي او د الله تعالی او د هغه رسول مرسته کوي، د همدې صفاتو خاوندان همدوی ریښتوني دي. اولئک هم الصادقون، هغو مهاجرینو چې د الله رب العزت د دین د اوچتوالي لپاره په مکې مکرمه کې سخت تکلیفونه او زحمتونه وګالل، او د مشرکینو لخوا هغوی ته قسمه قسمه تعذیبونه او تکلیفونه ورکول کېدل، او بیا چې کله مدینې منورې ته هجرت وکړ نو د دوی مالونه او د دوی کورونه ټول په مکې مکرمه کې پاتې شول. الله رب العزت د دوی ستاینه کوي: یبتغون فضلا من الله ورضوانا وینصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. دا به هغه کسانی چې د قیامت په ورځ به الله رب العزت لومړی په دوی باندې د کوثر او د حوض اوبه څکي. په مهاجرینو کې تر ټولو لومړی ابوبکر، عمر، عثمان او علی رضی الله تعالی عنهم دي، او بیا د دوی نه وروسته نور صحابه کرام، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د ترمذی حدیث ده: د حوض د ګیلاسونو شمیر د ستورو په کچه دی، چا چې ترې یو ځل څکل وکړل نو بیا به هیڅکله تږی نه شي، تر ټولو لومړی ورتلونکي به فقیران مهاجرین وي چې سرونه ببر
جامع خرنی لمالدارا او نازولو خزو سره نکاح نه د کړي او نه ورته د مشری کورونه خلاص شوی دی. یعنی هغه غریب مهاجرین چې د الله تعالی لپاره یې مزې پریښودي او خپل رب ته متوجه شول چې د فقر له امله یې ویښتان ببر او ګډوډ دي، جامې زړې دي او ښځې هم غریبانې او کمزورې دي او د مالدارو په څیر کورونه یې هم نه دي، نو دا هغه کسان دي چې د قیامت په ورځ به الله تعالی په دوی باندې د حوز نه په لومړي سر کې اوبه څکي. همدارنګه د یمن خلک د زړونو په لحاظ ډیر نرم او پاسته دي. دوی لومړی هغه خلک دي چې مصافحه یې را پیدا کړه، یعنی په لاس ستړي مشي د یمن خلکو را پیدا کړه، ځکه چې اخلاق یې ښه او طبیعتونه یې پاک ول، نو دوی به حوض ته مخکې راځي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ورته له نورو خلکو نه مخکې اوبه ورکوي. د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زه به د خپل حوض په خوا کې ولاړ یم چې د یمن والاو لپاره به نور خلک دیکه کوم، په امسا به وهم تر دې چې اوبه ورباندې راتوی شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د یمنیانو فضیلت هم ذکر شوی، او د حدیث معنا دا ده چې زه به نور خلک لرې کوم تر څو یمنیان راشي او اوبه ورباندې راتوی شي. دا د یمن د خلکو لپاره کرامت دی، ځکه چې هغوی په دنیا کې د اسلام ښه استقبالیه کړې وه، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته هلته د هغې بدله ورکوي. نو هر څومره چې د انسان صلاح او ښېګڼه زیاتیږي نو هغومره به حوض ته هم مخکې ورځي. او په دې امت کې تر ټولو ډیر صالح خلک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام، او په هغوی کې تر ټولو ډیر صالحین خلفای راشدین و، او انصار به هم مخکې ورځي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د بخاری او د مسلم حدیث دی، بشک تاسی به زمانه وروسته لأسرت سره مخامخ شئ. انصارو ته وای نو صبر وکړئ تر دې چې ما سره په حوض کې مخامخ شئ. د اسرت معنا دا ده چې نور خلک به پر تاسې باندې غوره کولی شي او له تاسې مخکې به ورته عطیه ورکول کیږي، سره له دې چې تاسې به یې حقدار یاست، ځکه چې تاسې د اسلام لومړۍ مرسته کړې ده. خو تاسې له امیرانو سره جګړې مه کوئ او مشخړې راپاروئ، بلکې صبر وکئ تر دې چې زما سره په حوض کې مخامخ شئ. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا وضاحت کړی چې کم کسان له اسلام څخه زما د مرګ وروسته مرتد شول، نو د قیامت په ورځ به د دوی حقیقت راښکاره شي او له حوض نه به وشړل شي. د دې تفصیل اورو قدرمنو اوریدونکو. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه ومنئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کوم کسان چې مرتد شول نو د قیامت په ورځ به د دوی حقیقت راښکاره شي او له حوض نه به وشړل شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زه له تاسې نه حوض ته مخ کیزم او ستاسې انتظار به کوم، ما ته به ځینې کسان راښکاره شي خو بیا به زما نه بل خوا ته بوتللی شي. زه به ووایم ای زما ربه، دا خو زما ملګری دي، دا خو زما ملګری دي. راته به ویل شي ته نه پوهیږې چې دوی له تا نه وروسته څه را پیدا کړي وه. نو اکثره محدثین محققین د دې حدیث نه هغه کسان اخلي چې هغوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دین کې نوي شیان را پیدا کړل، یعنی مبتدعین او بدعتیان شول. مبتدعین او بدعتیان دې په دې باندې پوه شي
چې دوی د قیامت په ورځ د حوز د اوبو نه محرومه دي، هلته به ورځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوبه ورکړي. خو د الله رب العزت له طرفه به دوی شړل کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به آواز کوي چې دا زما ملګری دي، دا زما ملګری دي، خو د الله رب العزت له طرفه به ورته ویل کیږي، ته نه پوهیږې چې دوی له تا نه وروسته څه را پیدا کړي، یعنی په دین کې کم نوي نوي شیان را پیدا کړي ول، او هغو ته د دین او د مذهب رنګ ورکړی. د مبتدعینو او د بدعتیانو او د هغوی پلویانو لپاره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم همدا حدیث کفایت کوي چې دوی بدعت پرېږدي او د قرآن او د سنت پابند شي. او د بخاری په بل روایت کې راځي چې دوی ستا تر مرګ وروسته مرتد شوي دي او په شا تللي دي. او زمنګ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حوس یوازې د هغه د امتیانو لپاره دی. د هر پیغمبر لپاره به د قیامت په ورځ کې یو حوز وي چې د هغه پیغمبر امت به ترې سکل کوي، اوبه به تیسکي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې خبر ورکړی چې د هغه حوز یوازې د هغه د امت لپاره دی، او نور به ترې څکل نشي کولی، بلکې هر امت به د خپل پیغمبر د حوز نه څکل کوي. د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زما امت به زما حوز ته راشي، او زه به ترې نور خلک داسې شړم لکه چې د اوښانو یو چوپان د نورو خلکو اوښان شړي. صحابه و کرامو وفرمایل اید الله رسول ته یې پیژنې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل هو، تاسې داسې نښې لرئ چې نور امتونه یې نه لري. تاسې به زما خوا ته په داسې حال کې راشئ چې د اوداسه له امله به ستاسې لاسونه، ستاسې پښې او ستاسې مخونه سپین وي، ځلیږي به، او په تاسې کې به یوه ډله زما نه واړول شي او راو به نه رسیږي. کله چې دا ډله زما نه واړول شي او ما ته راو نه رسیږي، نو زه به ووایم ای زما ربه، دا زما ملګری دي. نو یو ملایک به راته ځواب راکړي، او به وایي آیا ته پوهیږې چې دوی له تا نه وروسته څه را پیدا کړي ول، یعنی کم کم شایان را پیدا کړي ول، او هغوی ته د دین او د مذهب رنګ ورکړی. الله اکبر، ډیره سخته ده. هغه کسان چې د خپلو شخصي ګټو لپاره او د خپلو منافعو لپاره په دین کې نوي شایان را پیدا کوي او هغو ته د دین رنګ ورکوي، او حال دا چې هغو لپاره په قرآن کې اصل نشته، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې اصل نشته، دا کار صحابه نه دی کړی، تابعینو نه دی کړی، تبع تابعینو نه دی کړی، ائمه نه دی کړی، خدای دین ګڼي او هغه ته دین وایي. داسې کسان به الله رب العزت د کوثر نه شړي، د حوض نه شړي، نه به یې پرېږدي چې هغو ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوبه ورکړي. مبتدعینو، نور به درته څه ووایم، د دې نه سخته ویره بله کمه ده. بیا هم وخت لرئ، راځئ توبه وباسئ. د الله د حکمونو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو په رڼا کې ژوند تیر کړئ. بدعت پرېږدئ، خرافات پرېږدئ. د امام ابو حنیفه رحمه الله عقیده د قرآن او د سنت عقیده ده. تاسې رواجونه راټول کړي، خرافات هم راټول کړي، منسوبوي امام ابو حنیفه رحمه الله ته، او حال دا چې د امام ابو حنیفه عقیده دا شی نه ده لکه څنګه چې تاسې ورته منسوبوي. د امام ابو حنیفه رحمه الله د عقیدې صحیح ترجمانان هغه د دارالعلوم دیوبند اکابرین او علما دي. بریلویت او خرافات کله هم د امام ابو حنیفه رحمه الله عقیده نشي کېدلی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث د دې خبرې تایید کوي چې له حوز نه به منافقین او مبتدعین شړل کیږي، او هغه کسان به هم شړل کیږي چې په پټه کافر او په ښکاره مسلمانان دي.
ځکه دې خلکو به له نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناسته پاسته کوله. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وړاندوینه وکړه چې ستاسې یوه ډله به زمانه د قیامت په ورځ لرې ویستل شي. منافقین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وخت کې هم وشرمول شول. کله چې احد ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم روان شو، نو درې سوه منافقان د لارې نه ترې بیرته راستانه شول. د مسلم حدیث ده، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زه به له خپل حوز نه ځینې خلک داسې وشړم لکه ناشنا اوښ چې له اوښانو شړل کیږي، او دا به همدا منافقین او همدا مرتدین او مبتدعین وي. د قیامت په ورځ به امتونه ډیر زیات وي چې شمیر به یوازې الله تعالی ته معلوم وي، ګڼه ګوڼه به هم ډیره وي، مصیبتونه به لوی لوی وي، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت شمیر به د نورو امتونو په نسبت ډیر کم وي، او د قیامت د حالاتو او سختیو په منځ کې به بندگان داسې یو چا ته اړتیا لري چې زموږ رب ته سپارښت او شفاعت وکړي. نو دغه سپارښتیان به ملائک، پیغمبران، شهیدان او صالحین وي چې تفصیل به ان شاء الله په نورو خپرونو کې تاسو ته وړاندې شي. نو قدر منو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي.